قرمن دوستانو نن با د ازادۍ په اهمیت باندې خبرې کوو، همدارنګه د اشغال په بدرنګیو به خبرې کوو. په همدې مورید را سره په خبرونه کې میلمه مولوی صاحب حسیب الله حنیفي میلمه دی چې ښه راغلاست ورته وایو او ډېره مننه کوم زموږ بلل منی. مولوی صاحب ښه راغلاست، ستړی مه شئ، سهار مو بخیر. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسېږي تاسو نه. ډېره مننه کوم. ازادي څومره اهمیت لري د یو انسان لپاره؟ د دې ترڅنګ خپله دغه اشغال یا استعمار کومې بدرنګۍ زیږوي؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بدون لا شك چې ازادي دا د الله رب العزت له نعمتونو څخه یو ډیر لوی نعمت دی. ازادي د انسان په خلقت کې، د انسان په طبیعت کې الله رب العزت پیدا کړی دی. انسان الله رب العزت حر آزاد پیدا کړی دی او انسان همیش لپاره د خپلې خپلواکۍ غوښتون کوي. هغه هیوادونه چې هغې له ازادۍ څخه محروم وي، هغې خپله خپلواکي ونه لري، هغه هیڅکله هم بریا او کامیابۍ ته نشي رسیدلی. ازادي دا هغه شی دی چې همیش لپاره د حق او باطل مارکی د دې په سر باندې ترسره شوی دی. د دنیا سترو مملکتونو، سترو هیوادونو هغې همیش د خپلې ازادۍ لپاره سرښندنې کړي دي، خپلې قربانۍ ورکړي دي او خپل سرونه شیندلي دي او خپله ازادي ترلاسه کړې ده. که چیرته موږ وګورو د الله رب العزت د قرآن عظیم الشان د رهنمایي په رڼا کې چې انسان یو خلیفه دی د الله رب العزت په ځمکه باندې، او دغه خلیفه باید آزاد اوسیږي. انسان که عبادات کوي، طاعات کوي، که چیرته هغه سیاسي تعاملات کوي، اخلاقي تعاملات کوي، نشست و برخاست کوي، که هغه چیرته خپلو کورنیو سره، خپلو خپلوانو سره، ملي په سطح یا بین المللي په سطح تعاملات لري، دا د ازادۍ په روښنایۍ کې ترسره کیدلی شي. کله چې یو انسان غلام اوسیږي، نو دغه انسان هغه د خپل حق څخه محروم وي. او اسلام راغلی هم د دې لپاره و چې د عبدیت د انسانانو، بندګي د انسانانو نه وباسي او د یو الله رب العزت بندګۍ ته انسانان وروبایلي. او الحمدلله خوشحاله یاستو چې زموږ ستاسو هیواد دغه کلیزه چې کوم لمانځل کیږي نن، هغه د اشغال د خاتمې ده او د ازادۍ د بریاو په هیله. هغه ټولنې یا هغه مملکتونه چې دوی ته استعمار لاندې دي یا اشغال دي، هغه د کومو عمده ستونزو مشکلات سره مخ کیږي؟ مولوی صاحب، کله چې هم یو مملکت، یو هیواد هغه مستعمره شي، کله چې د هغوی مملکت د اشغال لاندې سي، دا مملکت هیڅکله هغه خپله دینی، خپله اسلامي ازادۍ څخه هم محرومه کیږي او د دنیاوي پرمختګ څخه هم محرومه کیږي. کلتوري او فرهنګي فعالیتونه هم نشي ترسره کولای. کلتوري فرهنګي فعالیتونه نشي ترسره کولای. او په دنیا کې سرښکته خلک، ټیټ سترګې خلک، هغه خلک وي چې هغوی د نورو د اشغال لاندې ژوند کوي. هیڅکله نه د هغې اقتصاد روش کولی شي، نه هغې چې دی سیاسي پرمختګ کولی شي، نه دنیا کې تعاملات هغې سره ترسره کیږي. د ازادۍ ساتل، د ازادۍ په ارزښت پوهېدل، د دغه نعمت مثال شکر ایستل څومره اړین او مهم دی، او په دغې لاره کې پرمختګ څومره مهم دی؟ یو ګوري، ازادي اخیستل دا په دنیا کې چې دی اگر که سخت کار دی، مګر دا ډیر کړه ته لاسته راغلی دی، مګر هم هغه ساتل شوی نه دی. د هغې ساتل له لاسته راوړلو نه ډیر زیات مهم دی. موږ او تاسو د قشون سرخ، د شوروي د جنگ او جهاد هغه بریا ترلاسه کړله، مګر حفظ مو نه شوی کړلی. موږ هغه خپل هغه چې کوم لویه قرباني ورکړې وه، د هغې ثمره موږ لاسته را نه شوی وړلی. نو یو څو مهم ټکي دي چې هغې ته زه اشاره کول غواړم. که چیرته موږ غواړو چې موږ د خپله ازادي حفظ کړو او دغه کومه قربانیان چې موږ ورکړي دي د ثمره لاسته راوړو، نو څو ټکو ته باید ډېر زیات توجه وکړو. یوازینی اولنی شی هغه علم دی. که هیڅکله په جهل کې انسان آزاد ژوند نشي کولی، جاهل خلک همیش مستعمره اوسیږي. علم دا هغه شی دی چې انسان کمال د انسانیت ته رسوي، کمال د ازادۍ ته رسوي. که چیرته موږ غواړو چې خپله ازادي حفظ کړو، خپل خلکو ته علم ور په برخه کړو، که هغه دنیاوي وي، که هغه عصري وي او دیني علوم وي. دویم شی چې که چیرته موږ غواړو خپله ازادي پکې حفظ کړو، وحدت دی، اتفاق دی، یووالی دی. کله هم چې دی موږ په تفرقه کې، په تعصب کې نشو کولی خپله ازادي حفظ کړو، ځکه دښمن یوازینی شی چې ترینه استفاده کوي د یو ملت د منځه وړلو لپاره، هغه د دوی په مابین کې تفرقه اچول دي. الله رب العزت
عزت فرمای ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم خپل ما بین کې جنگونه مکوي زکه دغه جنگ سبب دي ګرځي چې تاسو بخپل نیرو خپل قوت خپل انرژي له لاس ورکي نو خپل وحدت ساتل یوازینی شی چې کولای شي په دې سره خپل حفاظت ازادي حفظ کو ور سره درې منوکتا کې چیرته مونږ غواړو چې مونږ خپل ازادي حفظ کو یو معقول سیاسي یو برخلیک باید مونږ ولرو چې مونږ دنیا سره سره کوم تعاملات تر سره کړو سلورم ټکی کې چیرته مونږ غواړو چې خپل ازادي پکې حفظ کو یو نظامی قوت شتون د مملکت لپاره دا ډیر زیات اړین دی مهم دی خدای مکړه ک دا غسی وشي چې مثال کوم موارد یغه مهم ټکی کراته وي چې کاغذ تر سره نشي مونږ بل مشکلات سره مخ وو دغه ازادي به ملمنځ تللی وي زما د ټولو دوستانو د ټولو هیوادوالو په خدمت کې عرض ده چې کوشش وکړو دغه ازادي د الله رب العزت له خوانه یو نعمت وګڼو شکر ورمن ادا کړو تکبر لوی غرور دا سبب د دې ګرځي چې الله رب العزت له نعمت انسان سلب کی یو وړکی مثال زستا په خدمت کې وایم په جنگ بدر کې تقریبا 310 صحابه په مقابل کې د زرو نه زیات تعداد د کفارو جنگ وسو الله رب العزت د مسلمانانو ته بریا ور په برخه کړه یو کال پس جنگ احد تر سره کیږي دلته مسلمانانو په زړونو کې یو قسم له غرور راغی مخکې خو مونږ ډیر کم وو اغلته هم چې ماته ورکړه لنه اوس وسایل لرو اسباب لرو اوس چې د توري لرو خنجرونه لرو اوس خو کولای شو چې دا شکست ورکړو دی ته دغه غرور خدای نه خواسته چې د دې په زړونو کې را پیدا شو سبب د دې وګرځېده چې اویا صحابه په جنگ احد کې شهیدان هم ورکړه هغه ګټلې لوبه او ګټلې جنگ هغه د مسلمانانو په شکست باندې په ظاهري تمام سو نو که چیرته مونږ غواړو چې مونږ خپله ازادي حفظ کړو نو هیڅکله په تکبر او په غرور کې رانه شو دا د الله رب العزت له خوانه یو کرشما یو معجزه وګڼو یو نعمت وګڼو چې الله رب العزت مونږ ته لا په برخه کړی دی او د دې په قوت کې کار وکړو فرار راهی حل نه دی یو بل سره بې اتفاقي راهی حل نه دی تعصب راهی حل نه دی وحدت اتفاق انسجام او یو بل ته لاس ورکول دا د مونږ لپاره د بریا ذریعه ګرځي ډېره مننه کوم مولوی صاحب چې زموږ سره په خبرونه کې ګډون وکړ تاسو په چارو کې بریا وغواړئ خوشاله اوسئ تاسو نوم لري زیاتره ډېره مننه پیغام لري هیوادوال ته کوي چې دوه دقیقې وخت لري ټولو نه مخکې خو زه خپل هیوادوالو ته ټولو ته د دغه ازادۍ مبارکي وایم او د دې ازادي بریا چې دا هغه په ټولو هیوادوالو باندې لازم دي چې د الله رب العزت په عبادت سره په شکر سره دغه ازادي ول منزو او د آینده د خپل هیواد لپاره یو هوډ ولرو هم دینی هم اخروی چې الله رب العزت بیا مونږ د یو چا مستعمره و نه ګرځي بیا مونږ د اشغال چې د ښکار و نه ګرځي ګو الله رب العزت د ازادي زمونږ حفظ او ساتیو او مونږ وکول شو چې په خپل ازادي کې ژوند وکړو ډیر مننه کوم ولې سب ژوند دی اوس